13 جمعہ د حضرت موسی علیہ السلام واقعام شروع کړی و. ما وی رب العالمین د حضرت موسی علیہ السلام دا واقع قرآن کی چې ذکر کړي نو د دې د پاره ذکر کړي چې دا مسلمانان د دې نه عبرت حاصل کړي، بلکې عبرت نه عبرتونه پکې پراته دي. که کافران پکې سوچ او فکر وکړي نو د هغوی دپاره هم پکې عبرتونه شته، او مؤمنان چې پکې سوچ او فکر وکړي نو د هغوی دپاره هم پکې عبرتونه شته. او دا مې هم درته ویلي و چې سعید ابن جبیر رضی الله عنه حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه لراغه او د هغه نه تپوس وکړ. هغه ورته وی نن ناوخته دی او سبا سهار راشه نو بیا به تا ته بیان وکړم. نو چې کله سبا سهار دغه صحابي راغی نو حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه ورته د رسول الله مبارک یو اوږد حدیث شروع کړ. 13 جمعه مې هم درته څه واقعه ذکر کړې وه چې کله حضرت موسی علیه السلام رب العالمین واپس د خپلې مور غیږ له ورسو، ځکه د بل چا خوراک یې نه کو، د بل چا سینې نه اخیسته. رب العالمین د خپلې مور غیږ له واپس ورسو. د فرعون د دربار نه به دا تحفې تحایف موسی علیه السلام مور لتلل او فرعون ولا تنها مقرر کړه پې خپل بچی له ورکوي، تربیت د خپل بچی کوي، خپل بچی مړی او تنها ولا مقرر شوه. داسې 2-3 هفتې پس او میاشت پس به بیبي اسیې وی چې ما ته هغه ماشوم یاد شوی دی هغه راله راولې. نو حضرت موسی علیه السلام چې به کلم بیبي آسیې لته او د هغې کور ته به نو یو شاندار استقبال به کېده، ډېر زیات خلک به راغلي وو، بیبي آسیه به هم ورته خوشحاله وه. حضرت موسی علیه السلام لویده چې داسې لږ غونتې لوی شو نو یو ځل بیبي آسیې راوستی و، او چې کلم بیبي آسیې له به راته نو هغې به ډېر زیات خلک راغوښتي وو، کور به یې خشته کړی و لکه نن سبا چې چا کله میلمه راځي کور خشته کي، نو کور به یې خشته کړی و مزیدار، او ډېر خلک به راغلی و. نو ډېر زیات خلک راغلی و، او چې کله موسی علیه السلام راغی نو بیبي آسیې په غیږ کې واخیسته او مینه ورسره کوي. حضرت موسی علیه السلام خشتر پیغمبر دی، په مخ کې او په تندې کې هغه نور د نبوت ځلېده، د هر چا به ورسره مینه وه. او رب العالمین ورسره غیر اختیاري محبت د بیبي آسیې پیدا کړی و. د هغې په لاس باندې الله پاک لویو، هغه الله د ده د بچوالي یو سبب او ذریعه ګرځولې وه. نو د هغې مینه او محبت ورسره ډېر زیات و، ورسره غیږ کې و. فرعون راغی، فرعون ورته وی بیبي آسیې ته ماشوم ماله راکه، چې کله ته هغه په غیږ کې واخیسته نو د الله شان دی دا ماشومان چې چا سره په غیږ کې نو کله د پلار ګیرې ته لاس اچوي او کله یو ځای ته، بس د فرعون دی ګیرې ته لاس ور واچو او یو چک یې ورله ورکه، د فرعون دا سر یې راښکته که. ماشوم خو پیغمبر کې الله پاک طاقت او زور پیدا کړي، یو چک یې ورله ورکه دا سر یې وله راښکته که او یو څپېړی هم تیوخ که. فرعون چغې جوړې کړې، شابه کې خلک راله راولې، هغه خلک چې هغه لالول کوي، پته ولګېده چې دا هغه ماشوم دی، او رسوام شو، ذلیلم شو چې ما خو د خدایه دعوه کړې ده، ځان ته انا ربکم الاعلی ویم چې زه ستاسو لوی رب یم. او یو ماشوم راځي او د خلکو په مخ کې ما د ګیرې نه نیسي او ما له چک راکوي او دا سر راله ښکته کوي، دا خو زما دپاره ډېره رسوایي ده، دا خو زه په دې دربار کې ده رسوا کړم.
دی خو زما ډېره زیاته بې عزتي وکړه. شابه کې خلک راولې جلاد راولې چې دا سر ته نه ووایي او دا ماشوم دا حلال کړي او BBC ته وایي تا ته به ما وی چې د هغه ماشوم دی. ګوره د تخ نه را ګزار کړی ومه په ما باندې هغې وخت کې په کوتک باندې سر والی او خوب کې مې لیدلی دی. د تخ نه یې را غورځول یم سر یې را لښکته کړی دی نن یې د ګیرې نه ونیوم. هسې نه دا د بني اسرائیل هغه ماشوم وخیږي د کوم د کس د وجې نه به زما بادشاهي ختمیږي. د پښتنو خبره وي ټتار پې ولګېدل په فرعون باندې ټتار ولګېدل. خلق هم ورته وی چې صاحب موږ درته وی چې ګورې بني اسرائیلو کې به یو کس پیدا کېږي او هغوی وی چې ابراهیم علیه السلام د الله نه سوال کړی دی زما په اولاد کې پیغمبر راوله. هغوی د هغې پیغمبر په تمه دي. هسې نه چې ته هغه دا لیکنی ګورې دا بادشاهي به د لجدې ختموي. ګورې دا ختمه وه. فرعون ډېر زیات په غصه کې دی او ډېر زیات په جلال کې راغلی دی چې او ډېر زیات غصه کې دی چې دا ماشوم زه نه پرېږدم. بیبي آسیې په دې اړه کې الله یو خبره واچوله. هغه ورته وایي دا کم کار چې د کړی دا یې په ناپوهتیا باندې کړی دی. فرعون ورته وایي دی ښه په سوچ او سمج باندې کړی دی. د عقل نه کار اخیستی دی په عقل او په پوهه کړی دی. وایي نه پوهېږي. ماشومان خو چې چا سره په غېږ کې د هغه ګیرې ته لاس اچوي چک وله ورکوي. اخیره کې بیبي آسیه ورته وایي ګوره فیصله کوو که دا کار یې قصدن کړي زه درته غږ نه کوم بچ چې څه ورسره کوې هغه ورسره وکړه حلال یې که او مړ یې که که ناپوهه باندې کړې خشته بچې الله را کړې د ګل په شان خشته سبا به زموږ په کار راشي ولې خپل بچې مړ کړو. وایي ته یو دوه لالونه راوړه او یو دوه ملغلرې راوړه او یو دوه سروټ کې م راوړه او دا ورته مخې ته کېده. دا ماشوم به موږ په ځمکه باندې پرېږدو نو که ده لال او ملغلله راواغېسته خو پته به ولګي چې دی پوهېږي ځکه پوه انسان په سروټکه باندې څه کوي چې سروټکه لاس کې رالي او که نه سروټکه راواغېسته پته به ولګي چې دی پوهېږي نه. فرعون وی صحیح ده دا تجربه به مو کونو. یو دوه لالونه یې راواغېستل هغې یې ورته په کېښودل په ځمکه او یو دوه سروټ کې م ورته کېښودې. موسی علیه السلام یې را پرېښود. مفسرین هم لیکلی دی او د دې پیغمبرانو د واقعاتو یو کتاب دی وعظ سعید ورته وایي هغه هم لیکلی دی. نو وایي چې کله موسی علیه السلام را پرېښود او را روان شو نو پیغمبرانو له الله د ماشوموالي نه پویه ورکړې وي. په سروټ کې څه کول لال پسې روان شو ملغلله او لال یې راغېسته. اوس که ملغلله راوالي او لال راوالي خو فرعون یې حلالۍ پرېږدي یې نه. جبریل امین راغی او دیکه وله ورکوي سروټ کې طرف ته چې لال پرېږده سروټ کې پسې ځه. دی لال پسې زور کوي چې لال رالمه او جبریل امین وله هغه لاس سروټ کې له یوړه سروټ کې یې راواغېسته او جبې له یې یوړه. په هغې کې لږ لکنکت پیدا شو. بیا الله ته سوال کړی دی رب العالمین ته هغه لکنت ختم کړی دی جبې هغې نښتل. فرعون ته وایي وګوره که نه که دې پوهېده او عقل یې وي او پوه یې وه سروټکه بیا راغېسته او بیا بیا سروټکه جبې له وړه خو نه پوهېږي که نه دا تی چې د ګیرې نه نیولې دا یې قصدن دا کار نه دی کړی. او ورته وایي یاره ښځې خو بس چې ته سوی نو بس صحیح ده نو هم پوه شو چې یاره دې که پوه و لال بیا راغېستی و. رب العالمین بیا الله د فرعون نه بچ که. نو سعید ابن جبیر رضی اللہ عنہ تا ابن عباس رضی اللہ عنہ وی دا بل ازمائش و امتحان شو لا پیدا نری یو ازمائش چې سکیمونه ورته جوړېدل ماشومان لالیدل دغه یو ازمائش شو. بیا مور په خپلو لاسو په صندوق کې واچو او دریاب ته ور وغورځو. دا په بل ازمائش امتحان راغی. بیا دا په دریم ازمایش امتحان راغی. وخت په وخت په ده باندې ازمایشونه امتحانات راځي.
نو بیا به مور لولیږه مور به مړه او چې کله به بیبي آسیې ته یادېده نو هغې له به یې راوسته چې کله حضرت موسی علیه السلام د پیو نه کټ شو او لږ لوی شو نو دا بیبي آسیه ورته وایي د موسی علیه السلام د مور ته چې بس ته ماله د خپل بچی راوله نو حضرت موسی علیه السلام استوګنه اوسېدل او سکونت دا د فرعون په کور کې شو د الله احسان ته ګوره د فرعون په کور کې الله پاک اوس لوی دی خوا به د بادشاه چلم زده کي خلکو ته خو پته وه چې دا ماشوم د بني اسرائیلو ماشوم دی او چا د یرې نه په صندوق کې اچولی دی او دریای نیل ته یې غورځولی دی نو دغې قبطیانو او د فرعون هغې خلکو په بني اسرائیلو باندې چې کوم ظلمونه به یې کول نه هغې پې کم کړل ولې ځکه دا ماشوم د بني اسرائیلو دی او هر انسان په خپل قوم باندې خفه کیږي نو که په دې قوم یې موږ دا ظلمونه کوو دی به په خپل ورته ګوري سبا به رالوی شي نو هسې نه چې ته موږ نه بیا انتقام او بدله راونه وانلي نو خلکو به بیا یو پوچې بن اسرائیلو سره نرمي کوله او خلکو خو وی چې د موسی علیه السلام چې کومه خپله مور ده دا خو د موسی علیه السلام مور نه ده دا خو یو دایي و مرضعه پې یې ورکړی دی نو د هغې به هم خلکو خیال ساته چې دا د موسی علیه السلام د دې ښځې پیس کلی دی د بیبي آسیې زوی د دې ښځې پیس کلی دی نو د هغې به هم خلکو خیال ساته هغې له الله یو عزت ورکه د الله شان ته ګوره موسی علیه السلام لوی ده داسې چکر به یې لګو دی بازار کې او داسې بار به یې د علاقه کې چکر لګو چې وګورن چې انصاف شته او که نشته یو ځل په یو ځای باندې ورغې نو هغې ځای کې د بني اسرائیلو یو کس و د د خاندان یو سړی دی او د فرعون د خاندان یو کس دی د فرعون خاندان ته به قبطیان وي نو هغې قبطي یو بني اسرائیل یې راګیر کړی دی چې شا به د خشاک دا پنډ را سره یوسه هغه ورته وی ګوره دا پنډ ډېر زیات دروند دی او دا زه نشم وړی ورته وي ستا پلار به هم را سره وړي او ورته وي زه نشم وړی نه تاسو به همدا خدمتونه زمونږ کوې دا به وړی را سره ستغې سپور یې ورته ویلې حضرت موسی علیه السلام چې ورته وکتل چې یو د فرعون د ډلې دا سړی زموږ د خاندان په سړي باندې ظلم کوي اسیم د انسان په خپل خاندان باندې زړه خفه کیږي نه هغه ته ویل لکه ظلم پې ولې کې دا پنډ نشي وړی نو ولې پې ظلم او زیاتې کې هغه ته م رانیغ شو په قلاره کې نه دوی د پخوانه زمون خدمتونه کول دا زمون خدمتونه به کوي که وړي شي او که نوړي خامخا به د وړي حضرت موسی علیه السلام ورته وی ګوره نشي وړی ظلم پې مه کوه هغه خو د فرعون د قوم سړی او په دې ظلمونو بلدو هغه موسی علیه السلام ته رالوی شو وی خامخا به وړي نو زمونږ د پښتنو متل دی وی کږه خوله دا په سوک باندې نیغېږي نو چې هغه نه سمېده حضرت موسی علیه السلام وی راشي یو سوک ورله ورکه چې یو پوچی ادب پکې راشي او سم شي حضرت موسی علیه السلام د خپل زور نه څه خبرو پیغمبر له چې الله پیغمبر نیم ورکړی هم پکې ډېر زیات طاقت الله پاک پیدا کړي خو چې څوک یې ورله ورکه چې ادب وله ورکومه هغه ورته خپې وغځولې خپې یې ورته وغځولې او په ځمکه باندې پرېوت کړونج یې ونه که په هغې سات باندې مړ شو زمونږ د طالبانو خبره وي زوړ قندار ته یې ورسو پې یې وغځولې ورته موسی علیه السلام یا الله دا څه شو ما خو ورله ادب ورکو چې دی به پوه شي ظلم به نه کوي خو راته په پخه باندې خپې وغځولې هغې به بل سړي چې وکتل که نه چې زما د وجې خو یو مړ که چې ته موږ له څوک رانه کې هغه هم غلې غونتې روان شو موسی علیه السلام هم غږ ونه که غلې را روان شو چې خبره رپي دپي شي د فرعون دربار ته یې ځان راورسو کور ته راغی
هغې خلکو چې وکتل چې زموږ د قوم سړی وجلی شوی دی اخر وجلی چا دی پته نه لګېده ګرځېدل معلومات به یې کول اخره کې خبره راله فرعون له فرعون ته وایي چې زموږ او ستا د خاندان سړی وجلی شوی دی شا به معلومات کوه دا خو چې چا وجلی دی یو به وجني دا به ټول را لمړه کې سبا به څه کوو فرعون میټینګ وکوي معلوماتو کې او چې چا دا سړی وجلی دی اپریدونه هغه به وجنو قاتل یې چاته معلوم نو حضرت موسی علیه السلام اگر چې مسلمان یې خو نو وجلی کافر یې وجلی و بیا موسی علیه السلام پیغمبر و الله ته سوال نه شروع کړل ربي انی ظلمت نفسی الله په ځان باندې مې ظلم کړی دی فاغفر لی الله ما ته بخښنه وکړه فغفر له الله ورته بخښنه وکړه دا به نه وی چې هغه ته الله بخښنه وکړه موږ ته به نه کوي الله ورپسې وروسته څه وایي انه هو الغفور الرحیم الله بخښونکی هم دی او الله ګورې مهربان هم دی که بعضې وخت کې تا نه زیاتي وشي د الله نه بخښنه غواړه رب العالمین خپل بندګانو ته بخښنه کوي الله پاک هغه ماف کړ سر و دی پس موسی علیه السلام بیا گشکه و چکر یې لګو چې وی کتل اوم اقه د قوم هغه سړی بل چا سره یو جګړه اچولې ده چې موسی علیه السلام یې ولیده نو خوشحاله شو چې یو څو ورځې مخکې مې بل چا سره جنګ و دی پکې راغی هغه سړی یې په سوکو او مړی که راشه بیا به ورته آواز وکړم حضرت موسی علیه السلام ته آواز وکړه راشه که نه نن خو را سره بل جاخه اچولې ده موسی علیه السلام ورته ویې ته خو ډېر زیات جګړه لوي خو چې ګورم جنگ دی جوړ کړي خو چې ګورم جنگ تا جوړ کړي هغه سړی ویارېده موسی علیه السلام ته وایي یا موسی اترید ان تقتلنی ته اراده لرې چې ما مړ کړې لکه چې پرون دی یو وجلی پرون خو دی یو وجلی دی نن جوړ ما وجنې بس هغې قبطي چې دا خبره واورېده خبره خو رپیده پیش موسی علیه السلام راغی هغه نیغ د فرعون دربار ته لاړ چې هغه سړی زموږ د قوم وجلی شوی هغه چې ستا په کور کې رالوی شو فرعون ته وایي او تیل ویې او بی اسیې په زوی باندې نیولی دی دا خو هغه وجلی دی موږ درته وی چې سم شه ګورې سبا چې تا هغه پیغمبر ونخیږي تخته دا باندې الټه نه کې د تخت نه دې رونه غورځوي تا به نه منل ورشه په وجلو باندې شروع کړې ده ښه مضبوط او طاقتور دی په یو څوک سړی ځای ته رسوي نو ته ورته به څه ټینګ شي فرعون ویرېد چې یو لیسوک ورکه وجلی دی چې ته موږ لیسوک را نه کړي وایي ورشه لاړ شیری ولې د فرعون په دربار کې یو کس حضرت موسی علیه السلام سره مینه وه هغه چې دا خبرې واورېدې په دغې میټینګ کې ناستو په منډه منډه حضرت موسی علیه السلام پسې راغی او موسی علیه السلام ته څه وایي ورته ویې ستا په خلاف باندې میټینګ وشو وجنې دې پرېږدې نه مهرباني وکړه د دې ځای نه ځه حضرت موسی علیه السلام د مدین په طرف باندې د هغې ځای نه روان شو خپو کې نه کیړی شته نه پکې څپلی شته نه پکې پڼې شته همداسې روان شو د میاشتو په مزل باندې لرې مدین دی یا خو د فرعون په کور کې لویده چې څه بیا زړه ته کېدل خوراک به ورته میلاوېده او نیازبینه زندګي د نیازبین توب تیروله یا په لاره باندې را روان دی پو کې پیزار هم نشته د اونو پاڼې د عجز خوراک شو چې کله د مدین علاقې ته راورسېد ستړی م د میاشتو مزل یې کړی دی عجز اوږ دی تږی م دی هغې ځای کې چې وکتل نو یو غټ کوی دی او هغې کوی باندې خلک ولاړ دی د هغوی نه اوبه راوباسي اوس هم په دې غیر علاقو کې دا کویاني خو زمونږ د کویانو په شانتي ني لکه دې ځای کې زمونږ د کور د مخې ته د اکبرجان دا کوی څومره غټ دی دغه رنګې غټ غټ کویانې د عربو کې اوس هم شته او ډېر زیات جوړي ځکه غریزو علاقو کې اوبه ډېرې زیاتې ښکتی نو یو کویو د هغې نه به خلکو په مشکونو کې هم اوبه په اوښانو باندې وړې او خلکو به ګډې او چیلې اوښان مازدیګر راوستل نو هغه به یې هغې ځای کې سیراب کړل هغه به یې ماړه کړل په اوبو باندې بیا به یې بوتلل
نو حضرت موسی علیه السلام هغه راغی چې راغی چې وی قتل خلک لګیا دي اوبه راوباسي او برقه هغه هم وړه برقه نه وه د څاروي دا سرمن د غټ څاروي سرمن د اوښ سرمن د غوا سرمن دا به یې ګنډلې وه او په لس اته کسانو به خلکو هغه برقه راوښکه دومره غټه برقه به وه نو خلکو اوس په لس اته کسانو برقه راوباسي او یو حوض یې جوړ کړی دی هغې حوض ته هغه اوبه ورچوي او په نمبر پې خلک خپلې ګډې او چیلې سیراب کوي چې کوم به زورور هغه به مخکې او چې کوم به کمزور هغه به وروستو حضرت موسی علیه السلام وکتل چې مصر کې خو انصاف نو ګورم چې مدین کې انصاف شته او که نشته یو ډډې ته شو چې وی کتل یو دو جینکۍ دی ماشومانې هغوی سره ګډې او چیلې دي او چوکه ورسره ده نو د هغوی دا ګډې چیلې چې کله اوبو له راځي نو په هغې چوکه باندې هغه ګډې چیلې روستو کوي چې دا د نورو خلکو سارو سره ګډې نشي او د نورو خلکو اوبو له را نشي هغه روسته کوي حضرت موسی علیه السلام دی جینکو لراغی وی تاسو د سره پاره راغلی وته وی زمونږ پلار بوډا دی او کمزور دی او زمونږ رور نشته نو موږ دا ګډې او چیلې راوستې دي چې دا موږ سیراب کو وی اوبې کې کنه وی دا نور خلک خپل څاروي اوبه کوي نو چې کله دوی څاروي اوبه کوي او دوی لاړ شي نو که د دوی نه د حوض کې صوبه پاتې شوې نو موږ به دا خپلې ګډې او چیلې په هغې باندې دا اوبه کو موسی علیه السلام چې وکتل چې په کوی باندې غوبل جوړ دی او چې کوم زورور دی او ګڼ دی هغه ورمخکې کېږي او برقه راوباسي دا به د دې جینکو هغه نمبر کم ځای کې راځي دا خو بېانصافي د وختي راغلی دې ځای کې ناست دی بس ورغی ړې صبرونو که ورغی خو چې ورغی الله پکې طاقت پیدا کړی لکه اخواشه و یخواشه مړه ته کم ځای نه راغلی چې یو لاس یې داسې کې نیمې خوا غورځول بل لاس یې داسې کې نیمې خوا غورځول چې هغوی ورته لاندې وکتل خدای انسان دی او که پیری دی چې ته بله دیکه رانه کړي هغه برقه چې خلکو به په 10 او په 12 کسانو باندې راوښکه هغې هغې کوي ته ورښکته کړه او هغه کاڼې چې په 10 او په 12 کسانو باندې به هغه تیږه په هغې کوي باندې وښکه هغې له هم دیکه ورکلاخ وی که هغوی ته یې وښو چې ګورې په یوازې خوا کولی شم او هغې نه یو څو برقې راوښکې په هغې حوض کې یې ور واچولې وایي راځئ زه راته ولاړ یم دا ګډې چیلې یم اوبه کې جینکو خپلې ګډې چیلې اوبه کړې وایي ځې اوس دا بوځې هغوی ګډې چیلې اوبه کړې هغوی روانې شوې او دې راغې یو اونه د هغې سوري لاندې کېناست الله ته څه وایي یا الله زه تا ته محتاج یم پروردګاره فقیر یم الله تا ته محتاج یم ځکه وږی دی راجز د سور وځو او د هغې اونې د سوري لاندې نه باله شته نه کټ شته نه بستره شته سر یې دی لاس یې سر ته کېښود په هغې باندې سملاس ورونو لږ غونتې سوچ وکړه د پیغمبرانو د زندګۍ ته وګوره د پیغمبرانو زندګي دا د ازمایش او نه ډکه ده که نه ده امتحاناتو ته وګوره د الله په پیغمبرانو څونه ازمایشونه امتحانات راځي هغې خلکو خپلې ګډې چیلې هغه اوبه کړې خلک لاړل موسی علیه السلام د هغې کوي نه اوبه وڅښلې هغې ځای کې سملاس خو دغې جینکو ته یو نظر کتلی دی باس یو نظر یې پې پروت دی په دویم نظر یې ورته نه دی کتلی د حضرت شعیب علیه السلام هغه ماشومانې لوڼه هغه دواړه کور ته لاړې چې کله کور ته لاړې شعیب علیه السلام د الله پیغمبر دی ورته وایي بچو تاسو خو نن په وخت باندې کور ته رالې نور کله خو به ناوخت هم څاروي راوستله او نن په وخت باندې کور ته رالې دا ولې ټوله قصې ورته وکړه بابا یو ځوان راغلی دی ډېر زیات طاقت و پکې هغه د کوي په غاړه باندې ناست و چې موږ یې ولیدو په موږ باندې اړه کې رحم راغی او په یو دومره مضبوط او طاقتور دی چې زموږ څاروي په خپله باندې سیراب کړل او دا یو چې پکې دا نو دا پلار ته څه وایي بابا وایي ته به هسې د ګډو چیلو له یو مزدور نیسې دا لږ ولو نیسه طاقتمن هم دی امانتګر هم دی خیانت هم پکې نشته طاقتور هم دی او امین هم دی شعیب علیه السلام ورته وایي بچې د طاقت تاسو ته څه پته لګي چې طاقتور دی
ناغوی وطوی بابا اغا بورقه چې خلق په لس کسان روباسي نو پخپل په یو لاس باندې اغا بورقه روخکله په یو لاس باندې به راخکله او امانتګر او امین زکه دی چې کله راغی نو موږ سره چې خبرې کولې نو موږ ته به کتل نه د حیا د وجې نه موږ ته نه کتل نو امین هم د خیانتګر نه دی رونو قرآن کې دا واقعه ذکر شوی د امانت او دغه د طاقتور دا خبره قرآن کې ذکر ده د دې نه پته ولګېده چې کوم مزدور او نوکر ځان لنیسي ګوره چې دا دوه صفتونه پکې موجود دي یو په هغه کې طاقت بل هغه امینی امانتګري خیانت پکې ني حضرت موسی علیه السلام شعیب علیه السلام دی لور ته وی بچی لاړ شه ورپسې او وی رایې وله نو دقه جینه دا ورپسې را روانه شوه دا مریم چې وروستو بیا د موسی علیه السلام په نکاح کې راغلی نه حضرت موسی علیه السلام د اونې د سوري لاندې ملاست دی او ورته سوی وی تا زمونږ ګډې او چیلې سیراب کړې هغه دې په اوبو باندې مړې کړې راشه چې زمونږ پلار تا له مزدوري درکړي دی خواجز د سو دروازې وګېدی ورته ویې زه ټیک شوه دی ورسره را روان شو دا جینۍ ته مخکې را روانه ده ځکه چې چاته لار معلومه هغه مخکې ځي او چې چاته لار معلومه نی نه هغه ورپسې رستو رواني دا جینۍ ته مخکې روانه ده د الله شان ته ګوره باد راغی نو باد د هغې هغه پنسه وړقوله د حضرت موسی علیه السلام نظر د هغې په دې خپې باندې پرېوته هغې له اواز ورکړه دغې ماشومې له ورته ویې ته زما نه وروستو شو زه به ستا نه مخکې شم دا ولې زما نظر در باندې نه پروزي ته زما نه وروستو شته زه به ستا نه مخکې شم وایي تا ته خو لاره نه ده معلومه حضرت موسی علیه السلام ورته وایي زه به تا نه مخکې روان یم ما ته به وایي چې په ښي طرف باندې لاړ شه په ګس طرف باندې لاړ شه د ښي طرف په لاره ځه د ګس طرف په لاره ځه د شا نه ما له اواز راکوه رونو لږ غونتې سوچ وکړه کنه د پیغمبرانو باطن رب العالمین د ماشوموالي نه پاک پیدا کړی دی رب العالمین ولا لا پیغمبري نه ده ورکړې په سترګو کې حیا شته باطن الله د ماشوموالي نه پاک پیدا کړی دی پیغمبران الله پاک پیدا کړي او دا معصوم دی معصوم د ګناه نه الله محفوظ ساتلی دی خیر موسی علیه السلام حضرت شعیب علیه السلام لچې لاړ ولی پیجنی او پیغمبر پیجنی حضرت موسی علیه السلام له الله به پیغمبري ورکوله او شعیب علیه السلام د الله پیغمبرو چې وی قتل ورته سمدستی او پیجن یې سړی خو پاک سړی دی ورته وی میلمه د کوم ځای ورته وی د هغې مصر نه راغلي څنګه راغلي ټوله قصې ورته شروع کړه فرعون ظالم زمونږ په قوم باندې به ظلم کو او ما ته مور وی چې بچې خلک بیا لالوله نو ته به په یو صندوق کې واچولې دریای نیل ته مې وغورځولې د هغه دربار ته لاړې ټوله قصه مې راته مور کړې ده اوسې ما پسې کسان زما په قتل پسې روغ کړي ما خو سړي له ادب ورکو ما خو وجنه هغه مړ شو اوس مې وجني حضرت شعیب علیه السلام ورته وایي یریږه ما دې ځای کې د فرعون حکومت نشته بس د هغې ظالم تا پسې دلته نشي راتلی ما سرې شه زما دا ګړې او دا چیلې سره وه او زما دا لونه دا ماشومانې دي لا وړې دي لا د واده او د کویدنې لا د واده نه دي دا ماشومانې دي نو زما دا ګړې او چیلې سره وه 8 کاله دا سره وه نو په دې لوڼو کې به په دې مزدورۍ کې یو لور زه تا ته په نکاح کړم او که 10 کاله دې ورسره ولې ډېره ښه خبره به حضرت موسی علیه السلام ورسره لوز وکړ هغه ورته وی بلکل چې تا 8 کاله چیلې ورسره ولې یو لور به درته په نکاح کوم التر فرعون په کور کې الله لوی یو د بادشاهۍ چلې ورته خو الله د پیغمبر غېږې له راوسته الله ته پیغمبر جوړوي د پیغمبر په لاس باندې الله پاک تربیت وکړي
شعیب علیه السلام ګړی چیلې به سرولې چې کله 8 کاله پوره شو یو 2 کاله نورم تیر کل وسره 10 کاله پوره شو حضرت شعیب علیه السلام ورته وایي خپله موده دې پوره کړه راځه چې دا یو لور درته زه واده کړم او په نکاح کړم درته نو هغه جینې چې کومې ورته ویلي چې بابا چې مزدور نیسي نو دا لیکو نیسه دا قویم دی او دا امینم دی دیو نیسه هم اقا یو جینۍ ورته په نکاح کړه مریم د هغې نوم دی حد چې سروزې شپې تیرې شوې موسی علیه السلام ورته وایي ما ته خپله مور یاده شوې ده 10 کاله څه زیاته شو چې ما مور نه ده لیدلې نو که مالې اجازت راکړې زه به لاړ شم خپله مور به وینم هغه ورته وایي ډېره ښه ده خو چې ځې نو ځان سره یې دا ښځه هم ځان سره بوځه او ګډې چیلې هم وله ورکړې وایي دا ګډې چیلې هم ځان سره بوځه ورته وایي ورشه وی په کوټه کې یو څو امساګانې پرتې دي وی د هغې نه یو امسا راواله امسا یې م وله ورکوله حضرت موسی علیه السلام چې ورغې په کوټه کې امساګانې پرتې وې یو امسا یې ترې راواغېسته شعیب علیه السلام لی راوړه او هغه لی په لاس کې ورکړه هغه ورته دا یو څه بله راله راوړه حضرت موسی علیه السلام هغه امسا یوړه بله راغشته چې هغې کېښوده د الله شان ته ګوره دوباره چې بله راغشته هم هغې لی لاس ورغې هغې واپس هغې لاس لراله شعیب علیه السلام لی روڼن دا واله چې هغه لاس کې واغشته وی ګوره تا ته خو مه وي چې دا کېده بله راله راوړه نو واپس دې راپسې هغه راوړه وی یا خو ما کېښوده ما خو بله راغشته بیا به مې لاسونه راغلي نو بیا کوټې ته راغې هغه امسا یې کېښوده او بل یې راغشته چې راویغشته چې بیا شعیب علیه السلام لی امسا راوړه هغه په لاس کې واغشته وی ګوره دا خو دې واپس راپسې هغه راوړه وی تا ته مو نه وي چې دا کېده بله راوړه وی یا خو ما کېښوده بله به مې راغشته وی بیا به مې لاس له راغلي نو بیا لاړه هغه یې کېښوده نو چې بله یې راغشته نو بیا یې لاس له هغه ورغلې ده حضرت شعیب علیه السلام لی راوړه وی دا خو دې راپسې بیا هغه راوړه وی دا مې لاس ته راځي نو ښځه وی بس هم دا ځان سره واله دا یو څه دا ولی شعیب علیه السلام دا امسا نه ورکوله رونو حضرت آدم علیه السلام چې د جنت نه راته نو یو د انسان د سر په برابر یو کاڼی ځان سره راوړی حجر اسود ورته وی دا ابیضو او سپینو د انسانانو ګناهونو تور کړی دی او یو یې ځان سره دا کونټی راوړی وه نو دا شعیب علیه السلام ته نسب په نسب کې راغلی وه نو دا ورله راغلی وه نو دا په دې وجه ځان سره پاتې کوله خو چې پوه شو چې زه ورته یم بل راوړو د لاسه راځي ورته یې زه بس هم دا ځان سره والم ځان سره یې خپله ښځه هم کړه او ځان سره یې ګډې چیلې هم کړې را روان شو کونټۍ ورسره ده لاره تې خطا شوه د سمې لار په ځای باندې په ځنګل او په صحرا باندې ورغې ښځه هم ورسره ده دی جمی ته ګوره دی جمی کې او دغه کې د دسمبر کې او د جنوري کې وګوره که نه څومره سخته یخني دقه شانتې د یخنۍ میاشتې دي یخني ده لاره ترې نه خطا شوه زلزلم دی او د الله شان ته ګوره ښځه د ماشومانو بیماره وه دغې وخت کې د هغې اولاد پیدا کېده څوک ورسره شته هم نه د خدمت دپاره دایم نشته څوک هم نشته اوس زنانو ته اجت دی اور ته لنډه خبره دا ده چې اور ته اجت راغی اور به کم ځای پیدا کم ښځې ته وایي زه ګورم که داسې څوک نو اور به ترې نه راوړم چې ځان پرې ګرم کو یخني ده او دویمه دا ده چې لار به راته وښی هغه ښځې ورته وی سپلی واچوه ځکه په دې علاقه کې دا ماران زیات دي هسې نه څه درته ضرر ونه رسوي چې کله پیزار یې واچولو را روان شو چې ورګوري یو ځای کې ورته رڼا او لمبې او رڼا ورته ښکاره شوه هغې رڼا پسې دی راغې بره راوخت هغې رڼا پسې راغې چې کله هغې پسې راغې نو اوس هم خلک چې د نغري نه اور وړي نو یو دړ هغې لمبو ته ونیسي هغه ترې بله کړي نو یو یېسي نو دم یو شوړه راواغېسته چې دا به ورته ونیسم او دا به ترې بله کړمه او دا به یوسمه نو چې کله یې هغه شوړه راواغېسته او هغې رڼا ته یې نږدې کړه رڼا ترې شاته لاړه
لمبه شاته لاړه دی ورپسې نورم ورمخکې شو اتې نورم شاته لاړه دی ویرېده چې دا خو مانه رستو ځي نو چې دی راروستو شو هغه ورپسې رامخکې شوه چې دی نورم راروستو شو هغه ورپسې رامخکې شوه دې شوړه ورخوا کوي هغه تې رستو کېږي رب العالمین ورسره خبرې کړي الله ورته آواز وکړه پخلعن علیک پیزار وباسه انک بالوادي المقدس طوا په یو پاک ځای کې ولاړې پیزار دی وباسه بعضې خلک وایي دا چې کومې سپلی وي نو دا د خر د څرمنې نه جوړې وي الله عالم دی په دې نه وایي ځکه یې پې اوښکې خو الله پې دا سپلی د څه د وجې نه اوښکې یو خو ځای پاک دی ما سره خبرې کې د دې وجې نه سپلی وباسه بل اسباب اسباب بس پرېږدوه سپلی خو د دې دپاره دي چې په مار باندې خپه کېندم او چې ما سره ولاړې اسباب پرېږدوه بس اوس به ته محفوظ یې رب العالمین سره خبرې شروع شوې الله ورته وایي ما بیمینک یا موسی موسی په دې لاس کې دې څه دي الله ته پته ده چې لاس کې څه دي دی ورته وایي هي عصوایه الله دا خو زما امسا ده اوس لګیا شو په دې امسا باندې تکیا وامه ځکه چې ګډې چیلې سره او ولاړې نو په کونټۍ باندې خلکو تکیا ولاړې نو او په دې باندې د اونو نه راپاڼې مو ورته راڅنډمه او په دې کې ماله ډېرې زیاتې پیدې دي الله سره یې خبرې اوږدولې خبر وله خوند ورکوم ښځه څونه خوږ شی دی د هغې د اولاد د پیدا کېدو ټیم دی خو د رب العالمین سره چې خبرې شروع شوې ښځه تیره په تیره ده چې ما خو ښځه پرېښې ده او یخني د ځان به ګرمول غواړي اور به اولل غواړي بس الله سره خبرې شروع شوې هر څه ترنه ایر په تیر رونو د الله په خبرو کې ډېر زیات خوند دی او چې یو انسان په جنت کې او یا زره کاله تیر کې او یو سیکنډ د رب العالمین دیدارو کې د او یو زرو کالو خوشحالۍ به د انسان نه یېرې په تېرې شي ته ګوره مرغۍ ته وګوره الله څونه خشته پیدا کړي بعض انسان ته وګوره الله څونه خشته پیدا کړي نو چې دا مخلوق الله خشته پیدا کړي نو الله خو زمون خالق دی چې الله به څومره خشته وي الله دې زمونږه خپل دیدار نصیب کړي چې د الله دیدار په جنت کې وکړو موسی علیه السلام ته رب العالمین وایي دا امسا دې وغورځوه چې کله حضرت موسی علیه السلام امسا وغورځوله د هغې نه یو مار اجدها تې جوړه شو مار تې جوړ شو مار لقېده ټوپونه یې وال غیر اختیاري انسان کې الله یره پیدا کړی طبعي موسی علیه السلام ویرېد وروسته شو الله ورته لا تخف یریږه مه واپس ورته ګوتې که چې ګوتې کړې دغې مار ته چې لاس یې کتې الله ته واپس امسا جوړه کړه رب العالمین ورته ښیي ډاډکۍ یې پې چې غورځوه مار به تې جوړېږي چې روچتی واپس په ته امسا جوړېږي هغې ځای کې وله رب العالمین پیغمبري ورکړه الله ته الله ورته څه وایي فرعون له لاړ شه انه طغا ډېر زیات سرکشه دی ډېر زیات سرکشه دی په باطله باندې فرعون ولاړو هغه له لاړ شه موسی علیه السلام ورته وایي الله ډېر زیات سرکشه دی فرعون الله ته سوال وکړه رب العالمین ورته وایي زه ستارور حضرت هارون علیه السلام د حضرت موسی علیه السلام نه 3 کاله مشورو زه هغه له هم پیغمبري ورکوم تا دعا وکړه او ته چې ځې هغه به هم تا سره یو ستا مددګار دی اوس الله ورته هر څه ښیي وایي په دې ترخ کې دې لږې لاس وردن نه که چې ترخ کې لاس وردن نه که چې رویخ که هغې داسې رڼا کو لکه د لمر په شانتې رڼا یې کوله ځلېده واپس ترخ کې لاس وردن نه که ترخ کې لاس وردن نه که واپس هغه رڼا ختمه شوه الله ورله معجزې هم ورکړې الله ورته خپل طاقت او قدرت هم ورته ښیي اوس فرعون سره به مقابله څوک کوي رب العالمین ورته وایي په دې کاڼي په دې عصو په دې کونټۍ باندې ته دا کاڼي وه هغې کاڼي لی چې په کونټۍ باندې ګزار ورکه هغه کاڼي په منځ باندې 2 شو او په هغې کې منځ کې بل کاڼي پیدا شو
په یو کاڼي کې دننه بل کاڼی دی. رب العالمین ورته وایي وایي دی بل کاڼي لم په کونټۍ باندې ګزار ورکه چې هغې له په کونټۍ باندې ګزار ورکه هغې کې رب العالمین بل کاڼی پیدا که. وی دی له په کونټۍ ګزار ورکه هغې کې الله پاک دننه دریم کاڼی چې هغې دریم کاڼي له په کونټۍ باندې ګزار ورکه په هغې کې یو چینجی الله ورته په خپلو سترګو باندې وښوله چې په دریو کاڼو کې دننه چینجي زه ساتلی شم، په دریو کاڼو کې دننه د چینجي حفاظت زه کولی شم، ستا حفاظت به ولې نه کوم؟ مه یریږه له فرعون نه، دریو کاڼو کې دننه چینجي ساتم، محفوظ کولی شم، تا به محفوظ کوم، حفاظت به دې کوم. دریو کاڼو کې دننه چینجي سره په خوله کې شنه پاڼه ده، شنه پاڼه او د الله تسبیح وی چینجی سبحان الذي يراني ويرزقني ولا ينساني او ويعرف مكاني. هغه ذات لره ثنا ده چې هغه ما ویني، ما له رزق هم راکوي، زیر کړی هم نیمه او چې زه په کوم ځای کې یم زما هغه ځای مکان هم ورته موجود دی. الله ورته وښوله حضرت موسی علیه السلام ته چې په دریو کاڼو کې دننه چینجي محفوظ کولی شم، ساتلی شم، هغې کې هم رزق ورکوم. الله ورته د خپل قدرتونه حضرت موسی علیه السلام ته ښکاره کړل. رب العالمین وله پیغمبري ورکړه چې کله ښځې له راغې نو الله ورله د هغې نه بچې ورکړی. د هغې ځای نه بیا حضرت موسی علیه السلام خپلې مور له راغلی دی. انشاءالله العزیز نوره واقعه الله دې توفیق راکړي چې آینده جمعه کې بیا بیان کو. رونو لږ غوندې سوچ وکړه ورته څومره عبرتونه دي پکې، دیندارو خلکو ته به تکلیفونه رسي. ګورې حضرت موسی علیه السلام ته وګوره، موسی علیه السلام ته وګوره څومره تکلیفونه ورته رسېدلي دي، څومره سختې پې تېرې شوي دي او څومره تکلیفونه ورته رسېدلي دي. لا پیدا نه دی چې د هغه دپاره سکیمونه د مخکې نه جوړېږي. دقه شان چې کم سړی د دین کار کوي هغه ته به سکیمونه جوړیږي، او دی به خپل کار ساری ساتي. هغه کم کسان چې د دین په خلاف باندې سکیمونه او سازشونه جوړوي الله به پکې ناکامه کوي، لکه فرعون چې الله پاک ناکامه که. رب العالمین خی دریاب ته خو چې د ماشوم ورو غورځو هغه خو پکې غر کېږي. الله په دریاب کې د موسی علیه السلام حفاظت کړی دی. بعضې وخت کې انسان وایي دا بیماری را باندې راله چته مړ نه شم، نه، هغه الله چې په دریاب کې د موسی علیه السلام حفاظت کوي هغه ستا حفاظت هم کولی شي. فرعون لګیا دی د موسی علیه السلام د وجې نه د دنیا خلک وجني. الله ښیي چې د ده د وجې نه خلک وجني، خو د دشمن په کور کې لوی یم، د دشمن په کور کې حفاظت کوم. زه چې څه کوم الله وایي هغه کولی شم، بل هېڅوک هم څه نشي کولی. رب العالمین خوله فرعون څومره سکیمونه جوړ کړل، څومره سازشونه یې جوړ کړل، الله په هغې کې ناکامه که. دام الله پاک وښوله، الله پاک دا مخلوق خدا ته وښوله چې زما کم انسان د دین کار کوي په هغه به تکلیفونه هم راځي. په حضرت موسی علیه السلام باندې څومره تکلیفونه راغلي دي. نورم په دې کې د عبرت خبرې دي رونو، خو چې کم انسان د دین کار کوي په هغه به دنیا کې تکلیفونه راځي. دې ازمایښونو ته دې تکلیفونو ته به دې ته به غاړه ږدي. حضرت موسی علیه السلام ورته غاړه یې ښودې وه. د صبر نه به کار اخلي، د بې صبرۍ نه به کار نه اخلي، د زور نه به کار نه اخلي، د طاقت نه به کار نه اخلي، صبر نه به کار اخلي. زه پرون هم طالبانو ته په درس کې لګیا وم، هغوی ته مې خبره کوله. بعضې وخت کې په دې معاشره کې په دې جوماتونو کې هر قسمه خلک وي، نیکان هم پکې وي، خراب هم پکې وي. بعضې وخت کې طالب وي یاره جي په جومات کې خو دا سړی دی او د هغه د لاسه موږ تنګ یو. زه طالبانو ته یو خبر اکثر په درس کې کوم، زه ورته یم ګوره د تبلیغ کار مولانا الیاس رحمت الله علیه شروع کړی دی، دا لومې دیوبند سره تعلق ساتي. د دې جماعت د وجې نه رب العالمین په امریکا کې او په لندن کې الله مسلمانان پیدا کړل. د دې د وجې نه الله پاک هلته جوماتونه جوړ کړل. د دې د وجې نه الله پاک هلته مراکز جوړ کړل. تبلیغ پسې به خبره نه کې، شخصیت پرېږده،
یو سړی به په تبلیغ کې را دننه شوي د هغه خپل اخلاق به خرابي د هغه خپله خوی به سم ني هغه به خپله ټیک ني د هغې د وجې نه تبلیغ مه بندوه مه بدناموه شخصیات بی پرس که مثلا زه خراب شم علم خو خراب نه دی که نه یو طالب کې نقصان دی نو طالبي خو خرابه نه ده که نه نو بعضې وخت کې برونو دې ته به نه ګورئ چېرې دا انسان د دین کار کوي او ده کې دا نقصان دی نه دین کې به انشاءالله نقصان نی من کې به نقصاناتی دین به انشاءالله دا پاکی پاک نو دې ته به وګورئ دې ته د دې نه به هر انسان عبرت حاصل کی موږ به هم ته عبرت حاصل کو چې ګوره دین په لار کې څه شته سخت شته چې کم نیکان خلک دی او دین کار کوي هغوی به موږ ګوري چې دین په لار کې څه شته رکاوټونه شته او دې ته به موږ ګوري چېرې که زموږ په خلاف باندې څو سکیم جوړول غواړي سازش جوړول غواړي نو د دین په خلاف چې چا سازشونه او سکیمونه جوړ کړي دي هغه الله پاک ناکامه کړی دی ولې که هغه انسان نی چې د پیغمبر د خدای دعوې کړي هغه هم الله ناکامه کړی دی نو دا خلک به الله پاک څه کوي دا به ناکامه کوي